السلام علیکم نن زموږ کوم ټاپک دی هغه دی میتھډز اف فیکټرایزیشن یعنی موږ په دې ټاپک کې چې کوم د فیکټرایزیشن کوم طریقې نه هغه وایو نو د لیکچر نامه کې څه خبره کوم هغه دا دی که تاسو ټاپک انټرسټډ وای هغه ساينس باره کې وي یا سجن ټاپک وي نو ماته کمنټ باکس کې کمنټ وکړئ نو زه خپل لیکچر طرف ته کوم دی میتھډز اف فیکټرایزیشن زموږ کوم نن لیکچر دی هغه دی میتھډز اف فیکټرایزیشن په دې کې موږ مختلف میتھډز وایو د فیکټرایزیشن او زموږ کوم پلانې میتھډ دی هغه دی کامن فیکټر میتھډ یعنی په دې کې موږ چې کوم فیکټر دی هغه موږ کامن الو د نوم نه هم پته لګي یعنی کامن فیکټر یعنی په دې کې موږ چې کوم فیکټر دی هغه موږ کامن الو we take out the greatest common factor یعنی GCF from all terms یعنی په دې کې موږ common factor الو یعنی greatest common factor نو څه کوم د steps دي یعنی کوم د طریقه دا نوغه طرف ته موږ کوم پلانې سټپ ته هغه دی find the GCF نو په دې کې چې کوم find the GCF یعنی greatest common factor دی او موږ په معلوم کو او coefficient and variables coefficient او variable دواړه زموږ سره په دې کې coefficient هم راتلی شي او variable هم راتلی شي take out the GCF as a common factor او په دې کې چې کوم د GCF وي دا موږ take out کو دا ته موږ common کو write the remaining expression inside brackets زموږ چې کوم باقي expression پات شي دا موږ په brackets کې ولیکو نو دا موږ سره چې کوم طریقه وا چې کوم steps وو هغه ان راځو example طرف ته چې نور هم په پوه شو چې common factor method څه ته وایي زموږ سره example دی 6 + 9 نو کدا موږ ته چې کوم د موږ سره GCP دی هغه موږ سره 3 دی دا موږ common واغستلو یعنی زموږ چې کوم remaining expression پات شو هغه موږ سره دی 2x + 3 نو موږ ته 3 common واغستلو نو موږ سره راغو 3 into 2x + 3 نو دا موږ سره common factor method دی نو سره چې کوم دویم نمبر method دی هغه طرف ته زموږ چې کوم دویم نمبر method دی هغه دی grouping method یعنی په دې کې موږ grouping کوو د expression نو موږ سره used when there are 4 or more terms دا موږ ال یوز کړو چې کله موږ سره 4 یعنی څلور او دنه زیات terms وي په expression کې نو بیا موږ grouping method استعمالو we group terms to find common factor یعنی چې کوم دا term دی دا موږ group کو او په دې کې موږ بیا find کوو یعنی معلومو به common factor نو زموږ سره چې کوم د steps چې کومه طریقه ده هغه دارنګه ده زموږ چې کوم پلان دی divide the expression into two groups زموږ چې کوم expression دی هغه موږ په two groups کې divide کو factor out the GCF from each group زموږ چې کوم greatest common factor وي هغه موږ ته find out کو یعنی ته روبا صوبه یعنی ته count به کو د groups نه نو زموږ څه دا دویم نمبر سټپ او دریم نمبر چې کوم سټپ ته take out the common bracket زموږ چې کوم د کې common bracket راشي نو هغه ته موږ common کو نو راځو example طرف ته نور هم په پوه شو په steps باندې او د کوم grouping method دی په دې میدان کوی کو زموږ سره example دی x + ay + bx + dy نو کله ګور دې کې موږ سره څلور ټرمز دي نو اوس موږ دا کوم دا ټرم دي دا موږ اوس ګروپ کوو او دارنګ ګروپ کوو چې زموږ سره چې کوم کامن وي هغه پوسیبিলিټی زیاته وي نو بیا موږ هغه په خپل کې ګروپ کوو نو دا موږ ګروپ کړی دی ax + bx بیا دلته موږ ګروپ کړی دی ay + by نو و دې نه موږ هغه سره x کامن یعنی زموږ سره پاتې شو a + b په بریکټ کې دننه او x چې موږ کامن واغستو نو زموږ سره ته a + b په بریکټ کې دننه پاتې شو او موږ دلته y کامن واغستلو نو زموږ سره چې کوم د a + b دی او a + b دی دا هم زموږ سره کامن دی نو دا موږ کامن واغستلو نو زموږ سره راغو a + b او چې کوم دا y دی دا موږ په خپل کې را پلس کړلو نو زموږ سره راغو a + b into x + y نو دا زموږ سره ګروپینګ میتھډ نو راځو سره کوم دریم نمبر میتھډ دی هغه طرف ته زموږ چې کوم دریم نمبر میتھډ دی هغه دی ډیفرنس اف سکويرز ان راځو چې په ډیفرنس اف سکويرز باندې ځان کوی کو this method applies when the expression has two perfect square separated by a subtraction sign یعنی دا میتھډ موږ ال اپلای کول شو چې کله زموږ سره دوه ایکسپریشنز وي په هغه زموږ سره سکويرز وي په هغه زموږ سره سیپریټ وي یعنی زموږ سره جدا وي په سبټریکشن ساين باندې نو دا میتھډ موږ اپلای کول شو زموږ چې کوم د دې فارموله دا هغه زموږ سره دا a square minus b square is equal to a minus b into a plus b تقریبا دا فارموله ما په الجبر ایکسپریشن کې هم ډیسکس کړې و نو راځو چې ځلې بیا هم ډیسکس کو زموږ سره دلته एग्जांपल دی چې نور هم په موږ پوه شو ما دلته د a په x اچولې دی او د b په ما 9 اچولې دی نو زموږ سره راغو x square minus 9 او زموږ سره چې کوم x square دی نو کوم ګورو
3 are 9 نو موږ ته اچولې دی 3 سکوير نو زموږ سره راغو x سکوير minus 3 into x plus 3 دا زموږ سره د دې فارمولا وا نو دا زموږ سره و چې کوم ډیفرنس اف سکويرز دا زموږ سره چې کوم سکويرز دی هغه کې زموږ سره ماینس کې ماینس وي نو اله دا فارمولا او دا چې کوم میتھډ دی دا موږ اپلای کول شو نو دا زموږ سره و چې کوم دریم نمبر میتھډ نو سره چې کوم څلورم نمبر میتھډ دی هغه طرف ته زموږ چې کوم څلورم نمبر میتھډ دی هغه د ټراینومیل ان سپلیټینګ دی میډل ټرم ان ټراینومیل نو راځو چې په دې ځان کوی کو used when we have a quadratic trinomial دا موږ ال استعمالول شي چې کله زموږ سره quadratic trinomial وي نو quadratic trinomial هغه ته وایي چې هغه کې زموږ سره کوم highest power وي هغه زموږ سره 2 وي په ایکسپریشن کې نو هغه ته موږ quadratic trinomial ویل شو لکه څنګه زموږ سره یو ایگزامپل دی ax square plus bx plus c دا زموږ سره یو ایگزامپل دی quadratic trinomial نو راځو چې کوم د دې سټیپ تی ته په باندې ځان کوی کو a multiply c زموږ چې کوم د a او c دی په دې quadratic trinomial کې هغه په خپل کې ملټیپلای کو دا پلانې نمبر سټیپ او زه کوم زموږ سره دویم نمبر سټیپ ته هغه دا دی point two numbers whose product is equal to a multiply c and sum is equal to b ان دا موږ دوه نمبر یو موږ پیدا کوو چې هغه چې کوم پروډکټ وي هغه زموږ سره برابر وي د a multiply c او چې کوم سمیشن وي د دوه نمبرو هغه زموږ سره برابر وي د b زموږ چې کوم د دویم نمبر دی یعنی دا b د دې چې کوم برابر وي نو دا زموږ سره و چې کوم دویم نمبر سټیپ زموږ چې کوم دریم نمبر سټیپ دی هغه دا دی split the middle term زموږ چې کوم middle term هغه په خپل کې split کوو یعنی divide کوو by using those two numbers هغه دوه نمبر یو موږ یوز کوو چې کوم زموږ سره product د a multiply c برابر وي او summation زموږ سره د b برابر وي څلورم چې کوم سټیپ دی هغه دا دی apply the grouping method یعنی په دې کوم موږ چې کوم grouping method دی هغه موږ apply کوو نو زه اوس ایگزامپل طرف ته چې نور هم په موږ پوه شو موږ ته واضح شي د splitting the method یا trinomial method نو زموږ چې کوم یو ایگزامپل دی هغه دا دی x square plus 5x plus 6 دا زموږ سره ایگزامپل دی مونږ خو ګورو د دې چې کوم پروډکټ هغه زموږ سره برابر دی a multiply 6 یعنی زموږ سره چې کوم پروډکټ هغه زموږ سره برابر دی د 6 چې کوم دوه نمبر هغه سره هغه دی 2 and 3 نو کوم ګورو کدا مونږ په خپل کې ملټیپلای کو نو زموږ سره راځي 6 او کوم په خپل کې پلس کو نو زموږ سره راځي 5 ان دا 5 2 plus 3 نو زموږ سره راغو 5 او 2 multiply 3 نو زموږ سره راغو 6 نو دا اوس مونږ دلته پټ کول شو یعنی دا مونږ دلته اوس اپلای کول شو زموږ سره راغو x square plus 2x plus 3x plus 6 یعنی چې کوم زموږ سره د 5 دا موږ خپل کې سپلیټ کړو یعنی موږ و دا په خپل کې چې پلس کوم زموږ سره ما 5x راځي 2 plus 3 نو زموږ سره راغو 5 نو اوس موږ په دې کې ګروپینګ وکړو چې کوم ګروپینګ میتھډ دی هغه په دې کې اپلای کو زموږ چې کوم د کامن فیکټر پوسیبিলিټي وي نو هغه موږ په خپل کې ګروپ کو چې کوم کې کامن فیکټر پوسیبিলিټي نه وي نو هغه موږ په خپل کې د ګروپ کوو یعنی هغه به موږ ګروپینګ نه کوو نو زموږ سره چې کوم دی دا x plus 2 یعنی موږ چې کوم دا x دا موږ ته کامن واغستو د x square plus 2x نه زموږ سره راغو x into x plus 2 موږ چې کوم د 3x plus 6 ته د دې نه موږ 3 کامن واغستو یعنی زموږ سره راغو 3 into x plus 2 نو کومه په دې کې ګور زموږ سره راغو x plus 2 x plus 2 نو موږ x plus 2 په خپل کې کامن واغلو زموږ سره راشي x plus 2 into x plus 3 نو دا زموږ سره چې کوم trinomial method یا splitting the middle term نو دا زموږ سره چې کوم څلورم نمبر method نو سره پنځم نمبر method طرف ته زموږ چې کوم پنځم نمبر method دی هغه دی sum and difference of cubes یعنی زموږ سره چې کوم cubes وي هغه sum or difference وي for cubic expression we use these formulas موږ سره چې کوم دلته یو دوه فارمولې دي هغه موږ د کیوبیک ایکسپریشن لپاره استعمالوو زموږ چې کوم فارمولې دی هغه دا دی a cube plus b cube is equal to a plus b into a square minus ab plus b square دا زموږ سره یو فارموله ده دومره چې کوم فارموله ده هغه زموږ سره ده a cube minus b cube is equal to a minus b into a square plus ab plus b square دا زموږ سره دویم نمبر فارموله ده نو دا فارمولا مونږه د کیوبیک ایکسپریشن لپاره استعمالو چې کله هغه مونږه فیکټرایزیشن کوو او زموږ سره چې کوم کیوبیک ایکسپریشن دی هغه زموږ سره په منځ کې پلس یا ماینس وي نو ال دا مونږه استعمالول شو زموږ سره اگزامپل دی
چې مونږ نور هم پې پوه شو نو زمونږ سره د x سکویر ماینس 8 نو زمونږ د a په ځای x واخیستلو او مونږ د b کیوب په ځای مونږ 8 واخیستلو مونږ د b په ځای 8 نه راغستې مونږ صرف د b کیوب په ځای 8 اخیستې او چې کله مونږ د 2 کیوب والو نو زمونږ سره راځي 8 دلته زمونږ سره دی 2 کیوب چې کله مونږ دا فیکټرایز کو نو زمونږ سره راشي x minus 2 into x square plus 2x plus 4 نو زمونږ سره 2 دی چې کله مونږ د 2 سکویر والو نو زمونږ سره راځي 4 نو دا زمونږ سره کوم پنځم نمبر میتھډ دا کوم فارمولې وي دا ما په الجبر ایکسپریشن کې هم ډسکس کړی وي نو سره چې کوم شپږم نمبر او لاست نمبر میتھډ دی هغه طرف ته زموږ چې کوم شپږم نمبر میتھډ دی او لاست نمبر میتھډ دی هغه دی سبسټیټیوشن میتھډ یعنی فور هایر پاورز یعنی په دې کې زموږ سره چې کله هایر پاور وي او زموږ سره د دې چې کوم فیکټرایزیشن وي هغه زموږ سره ډیفیکلټ وي یعنی سخت وي نو هغه دا میتھډ موږ استعمالولی شو sometimes we substitute a variable to simplify the expression موږ sometimes یعنی موږ کله نه کله د سبسټیټیوشن میتھډ استعمالو ځکه موږ استعمالو چې زموږ سره کوم ایکسپریشن دی هغه چې کوم فیکټرایزیشن دی هغه زموږ سره آسان شي نو زمونږ اوس راځو اگزامپل طرف ته زمونږ سره دلته یو اگزامپل دی x پاور 4 ماینس 5x سکویر پلس 6 نو کدی کو ګورو نو زمونږ سره چې کوم هایست پاور دی هغه زمونږ سره 4 دی او دې چې کوم سالف کېدل هغه زمونږ سره لږ ونه کې مشکل دي سبسټیټیوشن د مطلب دا چې زمونږ سره یو هایست پاور وي هغه مونږ ریپلیس کو په لویست پاور سره نو هغه ته مونږ سبسټیټیوشن وایو نو زمونږ سره دلته د x سکویر په ځای مونږ y هغه سره او زمونږ سره چې کله x پاور 4 دی نو زمونږ سره به راشي y سکویر نو مونږ د x سکویر په ځای مونږ y اخیست نو زمونږ سره به راشي y سکویر ماینس 5y پلس 6 یعنی مونږ دلته د x سکویر په ځای y اخیستی دی مونږ دلته ټراینومیل میتھډ استعمال کړلو چې کوم میډل ټرم میتھډ و هغه دلته مونږ استعمال کړلو زمونږ سره راغو y minus 2 into y minus 3 موږ دا دلته ډایرکټ کړی دی نو زموږ سره راغو y minus 2 into y minus 3 ولته موږ ریپلیس کړی وو د x سکویر په ځای y دلته موږ واپس بیا ریپلیس بیک کو د y په ځای x سکویر نو زموږ سره راشي x سکویر minus 2 او into x سکویر minus 3 نو دلته موږ چې کوم میتھډز او فیکټرایزیشن نو په دې لیکچر کې موږ شپږ قسمه میتھډز ویل د فیکټرایزیشن نو آی هوپ تاسو کلیر شي وای که بیا هم تاسو مسلې دي نو ماته کمنټ باکس کې کمنټ وکړئ والسلام